سونی تیرون اعلان وکړ چې د الکترونیکی گیمونو له جوړولو به لاس واخلي او د خپل د آډیو او ویډیو څنګه به هم سره وویشي. سونی ویلی دا پریکړه له دې عمله کړې چې غواړي پر ځای ټول پام په خپلو دریو مهمو څانګو راټول شي، د سونی پکچرز، د پلی سټیشن څانګه او د اپل آیفون لپاره د سانسورونو جوړول. خو سونی دا هم وویل چې له دې سره سره هم دوی په پام کې لري نږدې راتلونکي کې خپلې نوې ځیرکې عینکې د عامه پلور لپاره بازار ته وړاندې کړي. د جاپان د ټکنالوژۍ دغې سترې کمپنۍ خپلو ځیرکو عینکو ته د AR سپیکس نوم ورکړی او ویلي دي چې لا یې همکار بشپړ نه دی. که مو له پخوا غوښتل چې بیټ کوینز یا د انټرنیټي پیسو څښتنان شئ، نو ښایي دا مو فرصت وي. د امریکا حکومت اعلان کړی چې 50,000 بیټ کوینز چې نږدې 12 میلیون امریکایي ډالره کېږي لیلام ته وړاندې کوي. دغه پیسې د آنلاین تور بازار ورېښمنې لار له بندولو وروسته د امریکا حکومت ولکه کړې وې. د انټرنیټي پیسو ارزښت په دې وروستیو کې خورا ډیر رالوېدلی دی. اوس یو بیټ کوین نږدې 215 امریکایي ډالره دی. په بریتانیا کې د لومړي ځل لپاره دوه بانکونه خپلو پیرودونکو ته اسانتیا برابروي چې د فنګر پرنټ ټکنالوژۍ په کارولو له خپل ځیرک ټیلیفونه بانکي حساب ته لار پیدا کړي. د آر بی ایس او نټویسټ پیرودونکي له دغې اسانتیا د ګټې پورته کولو لپاره باید لومړی خپل خوندي معلومات ورکړي. که څه هم بانک وایي له دې لارې غواړي خپلو پیرودونکو ته لا نورې اسانتیاوې برابرې کړي، بیا هم ځینو امنیتي کارپوهانو اندېښنه څرګنده کړې چې دغه سیستم خوندي نه دی او په اسانۍ د غلا ښکار کېدای شي. او امستردام به نږدې راتلونکي کې د لومړي ځل لپاره د ډرون سرکس فیسټیوال کوربه وي. دغه فیسټیوال د هالنډ د هوایي ځواک په همکارۍ جوړ شوی او له بالې نیولې د هوا تر جګړې هر څه به پکې وي.